السلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته د کرکټ په هکله باندې یو څو تازه او ډېر مهم خبرونه درکړم. سې خاص کار زه به تاسو ته ووایم سې دغه نیوزیلینډ سې کوم د پاکستان سره سې کوم خپل شل اوریځې او 50 اوریځو لوبو سیریز ختم کړی ده. دغه نه وروسته افغانستان او د پاکستان سیریز امکانات ډېر زیات شوي دي، خو دغه هر شی عزیز الله فضلي او افغانستان کرکټ بورډ باندې دي. سې په نن ویډیو کې به زه تاسو ور باندې پوکم. بل به زه تاسو ته ووایم سې د افغانستان ځوانانو اخر بنګال ته دغه 50 اوریزه لوبه کې یو زبردست ماتې ورکړې ده. دغه نه علاوه به زه تاسو ته د کیس احمد مینوال ته یو ډېر د خوشحالۍ خبر ورکړم. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ. راځم اول زه تاسو ته وایم چې نن د زیمبابوې او د سکاټلند دویمه شل اوریزه لوبه هم ترسره شوله. دغه لوبه بیا زیمبابوې په 10 رنزو باندې ګټلې ده. زه به تاسو ته وایم چې دغه نه مخکې یو لوبه ترسره شوله، هغه ورنه سکاټلند ګټلې وله، خو دغه دویمه شل اوریزه لوبه ورنه زیمبابوې په 10 رنزو باندې ګټلې ده. په دغه لوبه کې اول زیمبابوې بیټنګ ترسره کړ، په شل اورو کې 125 رنزه ټارګټ سکاټلند ته ورکړی، او سکاټلند بیا 126 پورې دغه رنزونه رسولي دي، او همدغسې ټول لوبغاړي اوټ شوي دي. نو 10 رنزو باندې زیمبابوې ورنه دغه دویمه شل اوریزه لوبه ګټلې ده. دې نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې نن د افغانستان 19 کلن او د بنګلادیش 19 کلن څلورمه 50 اوریزه لوبه هم ترسره شوې ده. دغه لوبه به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان 19 کلن په 19 رنزو باندې دغه لوبه ګټلې ده. ډېره زبردست لوبه ترسره شوله. په دغه لوبه کې افغانستان 19 کلن اول بیټنګ ترسره کړ، 211 رنزه ټارګټ یې بنګلادیش ته ورکړ، او بنګلادیش بیا ډېر نږدې ورسوله دي. 199 رنزو پورې دغه رنزونه رسولي دي، او د بنګلادیش ټول لوبغاړي اوټ شوي دي. د افغانستان 19 کلن په 19 رنزو باندې ګټلې ده. د افغانستان بیټسمینانو کې سلمان اربازی 23 رنزه کړې، او بلال احمد 6 مهم رنزونه کړې. ننګیالی خروټه بیا 20 رنزه کړې دي. او کمنګ د افغانستان 19 کلن دغه بالرانو تراسو په دغه کې به زه تاسو ته ووایم چې ټولو بالرانو ښه بالینګ ترسره کړی. یما اکبر یو لوبغاړی اوټ کړی، فیصل خان احمد زیم یو لوبغاړی اوټ کړی ده، ننګیالی خروټ بیا 2 لوبغاړی اوټ کړی دي، سالو ران نوید بیا 2 لوبغاړی اوټ کړی، او شاهد الله حسن 2 لوبغاړی اوټ کړی. نو ډېره زبردست لوبه ترسره شوله، خو دغه نه مخ کې درې لوبې ورنه بنګلادیش ګټلې دي. دغه سیریز ورنه اسنه هم بنګلادیش ګټلې ده. نو افغانستان لپاره ښه خبر ده، ځکه دغه لوبه ګټلم د افغانستان په ګټه باندې ده. ځکه موږ ته پکار ده چې د افغانستان 19 کلن یو مضبوطه ټیم جوړ کړو، سي انډر 19 ایشیا کپ کې، او دغه کال 2022 کې سي کوم اولنې میاشت کې د 19 کلنو نړیوال جام کپ ترسره کیږي، هغه ته دغه لوبغاړي ښه کوي کې، یعنی ښه لوبغاړي هغه ته انتخاب کی. افغانستان 19 کلن به بنګلادیش 19 کلن سره یوه بله 50 اوریزه لوبه هم ترسره کړي. سې هغه لوبه به زه تاسو ته ووایم چې 19 سپتمبر د یکشنبې په ورځ باندې که خیر دغه لوبه هغه شروع کیږي. د افغانستان په وخت باندې سهار ټایم کې 9 بجې دغه لوبه شروع کیږي. دغه نه وروسته بیا په چهارشنبه په ورځ باندې 22 سپتمبر باندې یوه ټیسټ لوبه هم دغه افغانستان 19 کلن او بنګلادیش 19 کلن به خپل مابین کې ترسره کړي. دغه نه علاوه به زه تاسو ته د افغانستان ځوان لوبغاړی کیس احمد مینوال ته یو ډېر زبردست خبر ورکوم. سې هغه T10 لیګ کې بنګال ټایګر په نوم باندې سې کوم ټیم ده، هغه کیس احمد خپل ځان سره ساتلی دی. یعنې کیس احمد به د بنګال ټایګر ټیم کې دوباره لوبه ترسره کړي. او زه به تاسو ته ووایم سې دغه T10 لیګ سې کوم د نړیوال جام کپ سې څنګه ختم سې. نومبر میاشتې په اخره کې به که خیر T10 لیګ په دوبۍ کې شروع کیږي، او په دغه کې خو اوس پورې کیس احمد اخیستل سوی، خو ډېر زیات افغان لوبغاړي به اخیستل کیږي. امکان لري سي شهزاد محمدي، حضرت الله زازي، رحمان الله ګوربز، عظمت الله عمرزي، کریم جنت، دغه نه علاوه محمد نبی، ډیر زیات افغان لوبغاړي په T10 لیگ کې به که خیر اخیستل کیږي. فل حال کیس احمد په دغه T10 لیگ کې بنګال ټایګر خپل ځان سره ساتلی ده. د نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې د افغانستان او د پاکستان د شل اوریزو لوبو سیریز لپاره ډېر ښه چانس افغانستان ته برابر شوی ده. زه به تاسو ته ووایم چې د نیوزیلینډ ټیم سه پاکستان په نیمه لاره کې پرېښودلی ده، او تلې د نیوزیلینډ ته دغه پاکستان سره شل اوریزو لوبې هم ترسره کولې، 50 اوریزو لوبې هم ترسره کولې. دغه مکمل سیریز ورته نیوزیلینډ کینسل کړی ده. سې ډېر زیات دی دغه پاکستان د کرکټران او د پاکستان د کرکټ مینوال نیوزیلینډ ته ډېر سخت په غوسه سویم دي.
تاسو کتلی سي نن د پاکستان زیاتره په دغه چینلو کې د نیوزیلند خلاف ډیر زیاتې خبرې کړې دي خو دغلته به زه تاسو ووایم سې انګلینډ دغه دورم اوس پاکستان سره په شک کې سوې ده زه به تاسو ووایم سې د انګلینډ کرکټ بورډ بیا دغسې خبر ورکړی سې دغه نیوزیلند ټیم سې پاکستان سیریز یعنې په نیمه لاره کې پرېښود یعنې بیخي ورسره ترسره نه کړه دغه یو ډېر د تشویش خبره ده او موږ به دوه ورځو کې فیصله وکړو زه به تاسو ووایم دوی خو ویلي سې موږ به دوه ورځو کې فیصله وکړو خو امکانات ختم دي تقریبا نیوزیلند سے لاړو نو انگلینڈ هم پاکستان ته نه راځي اول ته ورسره لوبې نه ترسره کوي بل طرف ته هندوستان خو اول نه بیا دغسې خبر خپور کړه د انگلینڈ لوبغاړي به مکمل آی پی ایل کې لوبه ترسره کوي ځکه نیوزیلینډ هم پاکستان نه لاړو همدغسې انگلینڈ به هم پاکستان ته نه ځي یعنې دوه ورځې وروسته خو دوی فیصله کوي خو هندوستان بیا وایي چې اول نه دغه فیصله داسې وګڼی چې انگلینڈ ټیم هم نه ځي او د دوی ټول لوبغاړي به آی پی ایل کې لوبه ترسره کوي نو دغلته به زه تاسو ته وایم چې دغه میاشت او بله میاشت تر 15-16 تاریخ پورې یعنی تقریبا یوه میاشت پورې به پاکستان ټیم اوزګاری نو دغلته د افغانستان کرکټ بورډ ته په کار ده چې پاکستان سره شلوریزو لوبو سیریز اتمن ترسره کړي زه به تاسو ته وایم چې آسټرالیا خو اول نه افغانستان سره لوبې نه کوي افغانستان سره یو ټیم هم دغسې وخت کې لوبې نه ترسره کړي ځکه دغه نور ټیمونه تاسو وګورئ هغوی هم ډېر زیات مصروفه دي نو که چېرته عزیز الله فضلي لږ غوندې کوشش هم په وکړي او پاکستان سره دې باره کې خبرې وکړي چې موږ تاسو سره شلوریزې لوبې کول غواړو چې د تاسو ټیم لپاره به هم یو ډېر ښه پریکټس وسي او شلوریزې لوبې پاکستان ته ډېره زیاته ګټه هم کوي افغانستان ته هم ډېره زیاته ګټه کوي پیسې به هم دوی ډېرې زیاتې ترلاسه کړي یعنې پیسې به هم ډېرې زیاتې وګټي خو خاص کر د افغانستان لوبغاړو لپاره به یو ډېر ښه پریکټس وسي نو دغه یو ډېر طلایي چانس د افغانستان کرکټ بورډ سره ده باید پاکستان سره اتمن خبرې وکړي پاکستان سل په سلو کې ورسره سیریز ترسره کړي د پیسو لپاره هم کوي او خپل ټیم پریکټس لپاره هم کوي ځکه نیوزیلینډ خو نه سې نم لاړو انګلینډ هم ورته نه راځي نو دوی مجبوره دي چې افغانستان سره شلوریزې لوبې نړیوال جام کپ نه مخکې وکړي نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم درسره سبسکرایب کولی سئ.